Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen, wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in grandustano program ke taustah harakaleya wa streamashiwa yu, salamuna dartawa yu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nan zamung da akhbarawane pa aghas ke yo hadith mubarak da stasu pa janab ke urandi kuma. سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم نا حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کی اور فرمائی اور دیر پرکشش حدیث مبارک دے اور بیا پاغی کے سب پیغام مونگو ستاسو دا پارا پروت تے پاغی باندے با لگا گفتگو کو بیا بتاو سارا نیخ پا نیخ باندے خبریا ترے کو ستاسو ٹیلی فونی سوالات بم اخلو او دارنگی دا ورس اپ پلارا باندے کم سوالات میسیجز رازی آخی باندے با ہم گفتگو کو انشاءاللہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد پاک دے فرمائی نظر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم الی الکعبہ حضرت عبداللہ بن عباس فرمائی چی عورت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خانہ کعبہ شریفہ تا اکتل اور صورت فرمائی فقال مرحبا بکے من بیت ما اعظمکے وما اعظم حرمتکے اے دا اللہ کورا اے بیت اللہ شریف تا تا دا مرحباوی سمر دا عظمتون والا کوری او سمرا دستا عظمت زیاد تے او دستا حرمت او احترام زیاد تے یعنی اے دا عزتونو او دا حرمتونو والا کورا تا دیر حرمتونا او دیر عزتونو لرے خو لیکن ورطا فرمائی واللہ اے دا اللہ محترم او معظم کورا ان المؤمن بشک مؤمن اعظم حرمتا عند اللہ دستا نزیاد حرمت او عزت دا یو مؤمن دے دا اللہ پا دربار کے اے دا عزتونو او دا حرمتونو کورا دا اللہ پاک پا جناب کے دستانا زیاد دا یو مؤمن عزت او احترام دے اور نبی پاس صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ پا ذات باندے خانہ کعبہ شریفہ تا مخامخ گوری او قسم ور تخوری چی تام عزتونو او حرمتونو زیاد تیے دا اللہ کورا دستام احترامات او شانون زیادتی عظمتون زیادتی دے اللہ کورا خوئے دا اللہ کور ما دا اللہ پا ذات باندے قسم بھی چہ دستان زیاد یو مؤمن عزت تے دا اللہ پاک پا دربار کے مزید نبی پاس صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چہ ولے دا اللہ پاک پا جناب کے دیو کامل مؤمن عزت دا اللہ دا کور نا ولے زیادتے نبی پاس صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لئن اللہ تعالی حرم منک واحداً تعالی اللہ پاک یوزل احترام او عزت در کرے و حرمت تعالی در کرے و حرم من المؤمن ثلاثا او اللہ تبارہ و تعالی دری سیزونا دا مسلمان پا دا حرمت پا دیرہ کی اچولی دی چی دا دری وارا سیزونا پا مسلمان باندے دا بل انسان طرف نہ حرام دی نئی پا فرمائی دمہو و مالہو و ان یظن بہی ظن سو نئی پا فرمائی چی تا تا یو احترام او عزت حاصل دے اور مسلمان تا دری احترامات حاصل دی دری عزتون اور تا حاصل دی اور دا حرمت پا دیرہ کی دری سیزون دا سی دی چی دغ کامل مؤمن دری وارا سیزون پا بل انسان باندے حرام دی نئی پا فرمائی دمہو اول دا انسان وینا دا دا حرمت والا دا او بل مسلمان یو مسلمان یا بل انسان دا بل کامل مؤمن وینا پا ناحقا باندے تو یول حرام دی وما لہو او بل دا انسان مال حرام دے چھ دا بل یو مکامل مؤمن مال او دولت ذاتی توگا باندے کم بی دا بل مسلمان دا پارا حڑپ کول دا بل انسان دا پارا رشوت صورت کیا غستل وغیرہ وغیرہ چھ دا یو مؤمن انسان وین سرا و سرا دا انسان مال ہم محترم دے بل انسان دا پارا پناہ کبانے غستل جائز ندی وَأَن يَظُنَّ بِهِ ظُنَّ سُوب ونبی پاہ فرمائی چھ بل انسان یعنی کامل مؤمن باندے بل انسان بدگمانی ہم نشکا ولی و بل بدگمانی ہم پا بل مؤمن باندے حرام دا غرض مدائے دوستانو چھ حضور نبی کریم
sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Khana Kabe Sharifi ta irshad farmai che dasta izzatuna hurmatuna da har cha na uchatti dasta ehtiramat aw shan aw taqaddus da har cha na bulandi kho ed Allah muazzam wa muhtaram kora dastana ziyat ehtiram da Allah pak wa janab ki da yo kamil mu'min de او بیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قسم خوری پا دے باندے چے خانہ کعبہ شریفے دے احترامون و دے عزتون و خاون دے دا اللہ پاک پا جناب کے ما دا اللہ پا ذات قسم بھی چے دا مکامل مؤمن انسان احترام دستان ہم دا اللہ پاک پا دربار کے اچت دے دوستانو انسان سوچ و فکر ہو کی چے سمر زیاد تقدس احترام مقام اور رتبہ اللہ تبارک و تعالی کامل مؤمن نہ ورکڑی دا دا سی مقام و دا سی رتبہ اللہ پا خپل کور لم نہ دا ورکڑی چھے انسان لار شی توافو نتیو کری معتمر او عمرہ کون کے جوڑ شی انسان دا حج پورزو کے لار شی توافو نتیو ترینو کی مسلمان تا دا حج مقام و فضیلت ورتا حاصل شی سرد دینا چھے دا خانہ کعبہ شریفی ملا لکاری کتاب المناسک کی لکی چھے خانہ کعبہ شریفی تا یوزل انسان اگوری او سترگی پٹی کی او بیاور تا پا مین محبت باندی اگوری پا یوزل قتل و سرا دا شپیتو کالو عبادت ور تا ملاوی گی آ خانہ کعبہ شریفہ چھے انسان پاگی باندی حاجی او عمرہ کون کے جور چی پا یو نظر باندی شپیتا کالا عبادت ثواب ور تا ملاوی گی خود دغی خانہ کعبہ شریفی چھے کم حرمت تے کم عظمت تے اب خپل زبان دے دا ہر چانہ بلند دے خو لیکن اللہ پاک تا چھے کم مقام و حرمت و عظمت اللہ تبارک تعالی یو کامل مومن تا ورکڑے دا اللہ پاک دا خپل کور نزیات ور تا ورکڑے دے خو لیکن مونگ پا معاشرہ کی و زمونگ پا گرد و نواح کی و پا چم و گاون کی سوک لارشی دا خانہ کعبہ شریفی دیدار دا پارا مونگ سمرا حال زلے کو عمر بند شو و حج بند شو او داو شو لو کلب و کلابی گی و پیسے جمع کو خود دے دا ہر سپ خپل زبان دے درستی و خجذبات تی خ احساسات تی خود دے سرا سرا چھے اللہ پاک دا غی خانہ کعبہ شریفی یو حرمت تے و دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا انسان درے حرمتو ندی اللہ پاک دا غی مال محترم دے دا غی جان محترم دے دا غی وینہ محترم دا انسان پا بدگمانی نشکولے دا دمرا حرمتو نوالا انسان دا غی بل انسان سرا کور کی اسی گی دا دا غی انسان بے حرمتی دا او دا حرمت والا کور تا انسان روان دے دا سے اللہ تبارو تعالی دا سے حرمتو نا پا اللہ پا جناب کی مقبول و منظور نوی زکر دا دیر او کم خلقو حجو نکبلی گی ولی دا کم خلقو حجو نکبلی گی وجہ دادا چھے کم خانہ کعبہ دا وجنا شریفے دا وجنا انسان دا حج پا مرتبہ باندے فائز شی دا عمرے پا مرتبہ باندے فائز شی پا یو منز پا مکہ معظمہ کی پا یو لاکھ باندے دے دا اٹول مرتبہ حالا ملاوے گی چھے کم از کم چھے کم چم گاون کے کم انسان دے دا غی حرمت خو تا خیال سات لئی دا غی عزت تا خیال سات لئی دا غی مقام و دا ردبی تا خیال سات لئی او منگا دا دے پا اولٹ باندے دا خانہ کعبہ شریفی عزت و احترام ضرور پا کار دے کوئی خو لیکن چھے کم انسان زیاد حرمت تے کم انسان پا 24 گھنٹے کے پا 24 وارا گھنٹے دا بل مسلمان دا حرمت دا عزت دا مال و دا دولت خیال ساتل پکار دی آغا خبر مونگنا پاتشوی دا دوستانو دا حدیث مبارک نظر لاندے تیرے دو دیر حق حیران پاتشو ما چی مونگا سمر حد پورے مونگا دا بل مسلمان سپک کو دا بل مسلمان ورک کو دا بل مسلمان غیبت کو دا بل مسلمان سمرا مونگا زورنا ورکولش مونگا کو کاغا رور دے کاغا خور دا کاغا مور دے کاغا بابی دا کاغا باجی دا کاغا چم گاون کی سوک دی نو مونگا سمرا کوشش کولشو چچا سرم نا لگی بی اگر انسان تا مونگا بیزتی ورکو بی حرمتی ورکو سپک سپوری پسی وائیو او کسم کسما کسم گڑنگونا او کسما کسم کند ورطاو کنو حالان که مونگ با حجم کردی وی مونگ با عمرم کردی وی یا با اراده وی نده کولو خور سر و سر مونگا دا سی زونه کو نو دا طول چه دا دا تزاد صورت لری اللہ پاک دا مونگ لا عمل کو توفیق نصیب و فرمائی مونگ سر پلان بان سوک دی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم سلام جی سو کم زینہ مفتی صاحب احسان خبر کم دا بخور نسنگ رہتا سن الحمدللہ احسان با اتاس سنگ ہے خیر دے سکر دے مفتی صاحب اللہ کرم دے تاس خپل حال و اتاس سنگ ہے
بالکل ٹھیک ٹھاک مفتی صاحب ماشاءاللہ تاسو پروگرامونه ډېر په شوق باندې ګورو جی الله واکه تاسو علم کې اضافه وکړي امین امین ثم امین مننه کوم سویل بغواړې مفتی صاحب مورم دا داسې غته بیماری پکې نشته د خوار وخت کله سر خوږیږي کله شپې خوږیږي جی او د موږ د داسې وزي په راکې چې دا تکلیف وته کم شي ډاکټر له بوز ډاکټر وځي داسې غټه مسله نشته لکه بلډ پریشر مسله ده خو هغه علاج کوو سم مسئلہ علاج کوئے یہ بلڈ پریشر سے ہاں جی بلڈ پریشر ہاں جی نو مرکے تا دا پدشت مرکے دا سو وظیفے کئی تے بس دواگانے واگانے من من زو خود دمون بدن من چوف کئی صورتوں اسی ریلس ہاں جی ہاں اور جی او بل مفتی سے بات ہو جی پر اللہ کے لگا چھ سو سب بارہ کی حاجت بارہ کی خوب دیدل غواڑی سے حاجت ہی مفتی سے څنګه خوب لیدل غواړي څه مطلب مفتی صاحب چې سہاجتي چر داسي د ماده لپاره خدای ممکن دی او بشي داسي او دې لپاره تا کې مفتی صاحب یعنی چې خوب کې ورته پته ولګيږي چې داسي زبوشي کبون شي داس وای او دې سره دا ماده لپاره خدای دې کم شي تاسو کوشش کوي نه خجی خا خا یعنی ټیک شو ټیک شو ټیک شو احسان بھائی تاسو موږ سره اوسه دوستانو حدیث مبارک پیغام استاسو واوری دو او مونږ به عمل کوو په دې باندې ان شاء الله کوشش وکړو عمل کولو کو خو دا خبره وزه ما ته بار بار یادېږي چې مونږه کم سیزونه د کولو والوي نو بعض مستحب کارونه وي هغه مونږ دومره زیات زور ورکړي چې فرض درجه ته ورسو او ډېر فرضي کارونه وي چې هغه مونږه د مستحب په دایره کې راوستي دي نو ډیر ښه کار کوو خو لیکن د ښه کارونو معیار مونږ ته ډیر نه معلومیږي چې آیا دا ښه کار د کم معیار دی د کم درجه دی چې هغې مطابق ولې زه اهمیت ورکم خو لیکن مونږه عمرې لزو یا حج لزو دا یو غټ معیار دی خو لیکن د دې معیار معلومول پکار دی چې د بل انسان د الله پاک په جناب کې څومره لوی معیار دی او یا داغې بے حرمتی و کې داغې څومره وزر دی داغې څومره وبال دی داغې څومره الله پاک په جناب کې ناپسندیدہ عمل دی نو غرض دا چې معیار ضروری پیژندل پکار دی موږ سره څه میسیجز هم موجود دی اور څو ورځو نه را روان دي میسیجونه ما سره پراته دي کوشش به کوو چې څه میسیجونه هم پکې واخلو او نیغ په نیغه باندې چې کوم کالز وغیر راځي هغې سره هم خبرې وکړو زموږ سره چې کوم سوالات یې کې یو سوال دا هم دی چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ زما دا سوال دی چې ما نه خوب کې چپل ورکیږي او که بیا میلا هم شي نو پردی وي خاجی پردی وي جواب را کې ډیره مهرباني خجی خوب کې چپل ورکیدل دا کورنی اختلافات طرف ته اشاره ده که واده کړی ښځه وي یا واده کړی سړی وي نو کور کې اختلافات به راځي خو کچرې دا پردی میلاویدل دا دې طرف ته هم اشاره ده چې کیدای شي چې په پردو خلکو په حواله سره په کور کې درنه اختلاف جوړ وي ښځه خاوند ته وایي چې دا بس دې سره بدانه کې او دې سره بدانه کې نو بهرنی چې کوم معاملات دي هغه درست ساتي او اندرونی معاملات ګډوډ ساتي نو په اشاره دې طرف ته ده چې که ښځه دی او که خاوند دی که زنانه ده که نارینه دي بهرنی اتفاق باندې خپل کورنۍ اختلاف نه دي جوړول پکار الله پاک دې مونږ اتفاق نصیب کړي مو سره څوک دی پلاین باندې السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا جی نظریان مور خبر کوم د سوات نه دانیال مور از مفتی سے تاسنګ ښه د الله کرم دی خورکه سویل بغواړې زه به مخه په خوب کې ماری نما او دغه نم دا تر مخ کې کنه کله بسره نما کله سره نما نو مای چې د دې څه معنی کېدی شي او دوه ماشومان مې د ډېر زیات ناکاره دي د دوی دپاره راله څه څه وظیفه راکوي او یو راله هغه راکوي چې داسې وظیفه راکوي چې دلته کې ډېر په خراب ماحول کې کور دی مای چې دې ځینه دا کړه چېرته کې الله پاک راله کور راکړي او دې خبرې ښه جی ټیک شو جی زه تاسو ته جواب درکوم ټیک ده ښه جی
رابو شو جی بل میسج مون سره دا هم موجود دی چې السلام علیکم مفتی صاحب غالبا نن د خوبونو دور دی وای چې السلام علیکم مفتی صاحب ما یو خوب لیدلې دی چې زما امی وی او ترور می وی نو زما ترور امینا سپین لوپټه واخلی په خپلې په سر کې او زما امی تا شنه لوپټه ورکی نو د دې څه تعبیر کړي شي د دې مقصد خدا دی چې دا کم ترور د مور د د یو بل د حیا او د عزت او د خوشاله دراتلو علامت ته او کشر دا وی چې ستاسو ترور او د ستاسو مور یعنی یا تاسو جینې سو کور کوي او یا هغه د لسو جینې در کوي نو دا د ستاسو لپاره به تر ده کشر تاسو په مینس کې د الکو د جینې رشتہ کیږي مثلا ستارور دی او هغه د ترور لور د دا یا د هغه ترور زوی دی او ستاسو یا تاسو یې ستاسو خور د اغیله رشتہ دی نو رشتہ به تر راضی دروس راضی کشر د رشتې معاملات روان وي السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سو کو کم زینا جی بلال مردان خبر کوم بلال امی جی جی مردان خبر جی جی ما مفتی سے جی مفتی سے تاسو خبر او جی وای جی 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 ما یو دا سوال ما وی تھی لکا پی سی چی وی کنا قرض چی تو چا چا تا قرض ور کی جی او نو لکه پرتی کنه نه آی سریا وی تا ته قرض در کړی وی او نه تا سره کور کې شتانه په هغه پی سو باندې زکات راځي وکنه قرض څنګه قرض د ور کړی وی لکه په کار وی کنه او په کار نه غي تم قرض ور کړی ونه آیا چې دې نو اوس هغه باندې زکات راځي او کو نه راځي لکه تاسو په قرض باندې پیسې ور کړی قرض باندې سامان ور کړی کار روزګار د پاره څنګه قرض هم څنګه ور کړی دا څه ور کړی دی چې هغه په کار وی لکه کور جوړول کنه هغه په دغه کې مو تور کړی دی جی ها نو څه فل حال مو ته نه را کړی یا دغه خو لکه مو کوم خاص رشته چې دا هغه بو نو هغه باندې آیا زکات راځي کو نه ها جی او کال چې قرض تاسو ور کړی دی ولا کال پوره دی په نه نه کال هو یانه دی پوره خجی او تاسو سره چې کله دا پیسې وي اغه نه بعد چې حساب ولګول شي اغه نه بعد کار پوره دی یا اوس فرات مر یا نه دي چې کار مخکیو کنه هو واخه شو هغه کی خجی دی او ما یو دا بل سوال دی چې مونږه کپري وی دي تاسو ما ویلو کنه هغه په چې مونږ واغون دلې هغه مونږ بدن باندې بشلی دي جی نینو هغه خو تاسو را ته صورت مجمل وظیفه را کړی و چې دا یو ځلوای او یا رقیب او یا حافظ او ټکی وای جی نو هغه هم کو خو بیا هم باندې وخت لګا سو سو راز یو شوې تاسو دا وظیفه شروع کړی دا دا هم تاسو ته کم کم دا دوی مې شپې وی چې دا هو وتا غرا چې کوم چې تاسو را ته کړی خو بیا کان نه ملاوي دو جی او کم صورت وای تاسو صورت مزامل چې دینو تاسو را ته یو ځل بیا یې ټیک شه ته غاز باندې خو هغه په باوجود هم بیا لکه کیږي کله کله نه چې دا څه وجه او په بدن باندې شلېږي کنه راس وړن دي شلېږي نه نه چې موږ په بدن باندې واچو نشلېږي ټیک شو ټیک شو تاسو له وظیفه در کوم تاسو موږ سره اوسه ټیک تا خجی موږ به رازو یو بل میسج هم د موږ سره بلکې ډیر میسجونه دي خو امون برازو بل وای چې السلام علیکم مفتی صاحب ز په خبر نه اس ما خبر کوم زمون کور کې دو کال و شو چې چا سره د تاسو الفاظ لیکلي دي کوشش کوي دوستانو چې میسج مختصر وي او صحیح الفاظ لیکي صحیح انګلیش کې شي او سر انګلیش کې پښتو لیکل شي نو خامخه الفاظ ګډوډي کی موږ په بل طرف تلاشو سلام مفتی صاحب شهزاد د سواد نه مفتی صاحب چې په بانک کې پیسې کېګ دو او 1000 روپے میاش ورکي او هغي دا سود نه دی نو دا سود کې راضي او کنه ټیک شو جی شهزاد بھائی تاسو سره خبرې کوم موږ سره په لائن باندې کالر دی السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا نو بشرا خبر کوم کې خبر بشرا خور سوال بغاړي دې زما خور دا غي لکه
خاون کاری نشته بس هغه د پاره لګوږي په خاون کاری دی کور کې ورته څه مسلی دی بس خواښې جنګ جګړې او جی هغه د پاره کوي ښه جی ښه جنګ جګړې خواښې ورسره کوي که نه دی خواښې سره جګړې کوي نه نو خامخا چې خواښې کوي ادام کوي خو د هغه دې لکه د خواښې دوی د وجې کوي چې خاون یې کاروبار نشته دی بس هغه د وجې جنګ جګړې ٹھیک شو بشرا خور تاسو موږ سره اوسې جواب در کوم ٹھیک تا خچ خجی ما شہزاد بھائی میسج اچت کو او اغي سوال دا کړو چې او کسته بینک پیسې کیګ دی اور ہزار روپے منافع ور کی دا سود کې راضی کنه راضی بینک والے وای چې ناراضی اصل کې خبر شہزاد بھائی دادا چې چونکه بینکونو طریقې کار سده کم یو بینک دے کم یو بینک کم طریقے باندھے دا ہزار روپے اور کئی نو اگے معلومات ضرور پکار دے چھو ایم جی جائز دے کہ دیشی جگہ بینک طریقے کار ناجائز بھی اور ایم جی ناجائز دے کہ دیشی بینک طریقے کار وہ جائز بھی نو لحاظ چھ کلم داسی او سوال راضی نو زمخبل یو مزاج دا دے چھ سمدستی جائز و ناجائز فتویٰ ندی لگول پکار بلکہ یو کس یو مسئلے پختنوں کی سو پورے دا مسئلے نوعیت داغی حقیقت نہیں معلوم آگے وقت پورے نو اس تاسوائش بینک کے ہزار روپے اور کئی اس بینک دا ہزار روپے منافع سنگ اور کئی دی پہ کاروبار کئی روزگار پہ کئی کم یو بینک دے داغی دا ہزار روپے جو تاسولہ نفع در کئی پہ کم مت کے در کئی آگی تاو پیسو باندھے سکے آگی طریقے کار نہ انسان خبر شی بیا پتہ ہو لگی چ دا ہزار روپے تالا بینک در کئی نو دا جائز دے کنا دا بینک ہارا یو معاملہ خود سودم نہ دے او نه په بینک کې پیسې کو خودل سود دی بلکې چې سود ته جوړه خبره وي نو او بسود کې راځي اگر چې د بینک والا وي اگر چې دکاندار والا وي اگر چې یو کار دی کار روزگار کې دا غي والا وي نو معاملات او حقیقت معلومول پکار دی اخې نه بعد بیا پته لګي دا سود دی او که سود نه او کچر تاسو ته شهزاد بھائی معلومات وي تاسو موږ سره دوباره میسج شریک کړئ ان شاء الله جواب تاسو درکو ورشن د ماخلو د مینه بعد دوباره راځو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ احسان پیخور نوائی چې زما مور بیمارې نشته خو بیا هم دردونه او دارنګې نور مسئلے مسائل دي خاص کر بلڈ پریشر نو ضروری خبره ده جی چې سر دردیږي بدن دردیږي بیماری به ضرور وي دا پخپل باندې یو بیماری ده خو بہرحال دا سے ناشنا ناشنا بیماریان چې راځي چې ټیسټونه صفاوي نو دا د بد نظر علامات هم کېدای شي کتابونه لیکي چې کم یو انسان وجود کې بیماری نه وي خو لیکن بیا هم کله درد سر او کله خپې خوږی دل او کله سما مله مخې رترات ل دا د نظر بد یعنی وجه هم کېدای شي د دې وجوهاتو کې وجه نظر بد هم کېدای شي نو مرکه ته وایي چې یو دا چې کوم ظاهری فزیکلی وجه کېدای شي ټینشن هم کېدای شي د ټینشن د وجه نه هم دا مسئله مسائل راتلی شي خو بهرحال وظیفه دې کوي هر مز نه بعد 21 مرتبه یا حافظو یا حفیظو یا حافظو یا حفیظو وظیفه کوي ان شاء الله العزیز الله پاک به نظر بد نه دی د دونو بیمارو نه محفوظ وساتي السلام علیکم ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام خورے سو کم سے نا پہاول میں لیلا خبر کوما جی خورے پہاول میں لیلا خبر کوما زما یو فرض دا دا چدن دا لک والا بول تیری زیاد بئی کی اس تشپی کی لک اس بالغ تو تم رسی دلی دا او ڈاکٹران اور سے باندھی گر بول نا ہی بیچ دی دا مسانہ کمزور دا جی تم وی کدا سے وظیفہ ملا تا کرتا سمخ کی بھی زبرت ساختونه در کمنو خجی او جی ٹھیک شو زتا سو جواب در کو ٹھیک پی ڈی اے والا نا درغن ہو دیرا میرا بہن ٹھیک شو ٹھیک شو زتا سو جواب خورا کے در کو متا سو من سر اوسے او بالکل دا معاملات کے دیشی احسان وای چی دویم نمبر دا چی زیو کار کوما او ما تا خوب کی خکارشی چی ز دا کار او کما او کنا
اصل کې اسلام مونږ ته د استخاره درس را کړي استخاره په یو کار کې سنت تا او مشورم په یو کار کې سنت تا نو کلم یو انسان کار کوي کا روزگار کوي کا دکان وباسي کا یو جاب کوي سهم کوي په دنیا کې تر دې پورې چې وړي نه وړو کې نه وړو کې کار کوي نو اسلام وایي چې استخاره او مشوره سنت تا او استخاره وایوم دیتا چې انسان دوه رکعت نفل وکي یو شپم کول شي درې شپې کول شي پنځه شپې کول شي اووه شپې کول شي دوه رکعت نفل ماخوستن مونځ نه بعد او هغې نه بعد به دعا وکړي چې کومه دعا کتابونو کې لیکلی شوې ده د استخارې واله بهتره دا ده چې هغه مسنون دعا وشي که بیا هغه مسنون دعا عربی کې را پیدا نشوه کتاب کې میلاو نشوه نو ګوګل کې موجود دی ګوګل کې سرچ کړی شي دعا استخاره نو تاسو هغه بیا به تاسو ته راوړي او که چېرې بهرحال بیا هم انسان کابه شو ونه کړي نو بیا پښتو اردو کې هم دعا کولی شي نو انشاءالله اووه شپې تاسو دا استخارې نفل وکړي نو هغې نه بعد به تاسو ته خوب کې څه ناڅه اشاره وشي چې دا کار کول پکار دي او که نه دي کول پکار او که چېرې بیا اشاره وم نشوه تاسو خوب ولیدلو مثلا نو بیا هغې کار باندې ورتک پکار دی که وشم خیر به وي که ونه شم خیر به وي السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب څنګه الحمد لله جی سو کم زینا جی یاسین مور پېښور نه خبرې کوم جی جی تاسو چې دا سورې مزمل یادو کنه چې دا ډیر نه را مخکې وی چې دا ډیر ویل نه دی پکار جی او دا راغلی او دا ما سره لګا وظیفه ده کنه او خلک وایي چې دا ډېر وایي نو هغه زور ورکوي او تاسو هم داسې څه خبره کړې وه نو وایي چې دا لکه څنګه چل دی دا ډېر وایو که لږ وایو ډېر او لږ اکتالیس مرتبه جی دروازې ما اکتالیس مرتبه هم ویلې دي او دا وظیفه داسې ده چې سیون مرتبه لکه د یو کار لې وي نو کار پرې کېږي جی نو مې ستاسو لږه ما ته وایي چې دا زه دومره اکتالیس مرتبه ختم د دې کولی شم او که نه ښه جی ټیک شو زه تاسو جواب در کوم تاسو مونږ سره اوسه دانیال مور وایي چې اکثر خوب کې چرمخ کې او ماران وغیرہ وینم دې سي ستابیر کې دی شي دانیال مور چرمخ کې او ماران خوب کې دیدل دا د بد دوست علامت ده او چرمخ کې دا هم تعبیر ورکوي چې کم یو انسان باندې جادو اثرات وي یا د جنات اثرات وي نو دا چرمخ کې خوب کې دیدل د جادو د یا د جناتو د اثراتو اشاره هم ورکي پادشو ماشوم د پاره کوم وظیفه تاسو کوی چې ناقرار دی نو دې د پاره تاسو وظیفه کوی اهدنا الصراط المستقیم اهدنا الصراط المستقیم ورځې یوسل یوی زلی او د شپې هم یوسل یوی زلی دوام کوی د دې وظیفې نه بعد او اوبه وغیرم په دمول شي او خپل بچی ته ورکي اور پادشو د کډه منتقل کولو د پاره چې دی زینا مونږ لاړ شو بزیتا خزیتا لاړ شو د دې لپاره تاسو صورت لهب تبت یدا ابي لهب وتب صورت لهب روزانا یو سل ویغزلی او زیات نه زیات یو سل یه ویزلی تلاوت کوي په دینیت باندې چې الله پاک تاسو د کډه په خیر باندې بل زیتا یوړلې کی بلال مور هم وای چې قرضه باندې زکات شته او کرشتا قرضه باندې زکات شکشتا چې کله کال پوره شي نو تاسو باندې زکات لازم دی ها کچری تاسو سره زکات مسد قرضم ورکړې وي شپږ میاشتې مخکي او دا پیسې تاسو سره د ډیر وخت نه موجود دي نو اگر چې کال خو په نه دی تیر په قرض کې خو لیکن تاسو سره چې کله موجود وي هغې وخت کې هم شپږ اووه میاشتې تیرې شوي قرض د چې ورکړې شپږ میاشتې وغیره وشوي نو کال په دې باب صورت حال کې پوره شي زکات ورکول فرض دي اوس که چېرې تاسو سره پیسې وي اوس هم زکات ورکولی شي که چېرې پیسې در سره نه وي او تاسو ته وي چې زه به اووه اته میاشتې بعد به بیا واپس قرضه در کوم نو چې کله بیا تاسو له قرض در کړي نو هغې نه بیا تاسو زکات اوباسې او ویستلې فرض دي السلام علیکم السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام جی سو کم زینا زه اسلام آباد نه خبر کوم ساکب مور ما جی ساکب مور جی ما یو خورزه ده که په خبر کې ده تا کال ملاوی هغه ملاوی دي نه څنګه جی لکه ما یو خورزه ده لکه تا کال نو کای په خبر نه خو نه ملاوی کی لکه ما درته ملاو کو کنه جی جی وای
داغی دری ماشومان دی لکه مازور کیږي جی او دا یو ماشوم چې دا لږ کلو دا مازور دا او چې به ته امید دی نو لږ دی چې لږ خسته غوندې وظیفه ورته ورکړي چې دغه دي دا ماشوم روغ سلامت وشي جی او په جمع باندې ټول ورته دعا وکړئ چې دا ماشوم دې روغ سلامت وشي ډېره مهرباني ډېره مهرباني مفتی صاحب یو بله خبره ده لکه ماښام ماخوستان کې څوک جارو وي دا ښه که ښه نه وي ماښام ماخوستان څوک وي لکه ماخوستان کې لږ څوک جارو وي ګن منجارو کوي که نه دا ښه وي که ښه نه وي لکه خلک وي چې دا ښه نه وي که نه ما دا تپوس نه کوو یو دا خبره چې دغه د شیګانو کو نه څه خوړه څکل راشي هغه جیز وي که ناجیز دي دغه طریقه راته وکړئ ٹھیک شو ٹھیک شو ٹھیک شو وظیفه راته خامخا خسته غوندې وظیفه راته وکړئ چې روغ سلامت بچی وشي بالکل انشاءالله زموږ کتونکو کې به هم تاسو ته ټول خلک په ما په دعا باندې امین ووایي د خوراکه کومه خورزه ده هغې درې ماشومان به شوي معذور به اوس یو دی معذوره او اوس د امید ده د بچو دعا ورته وکړو چې الله پاک د صحیح سلامت په ټول بدن باندې په عقل باندې په ډیر عمر خوشحالو باندې صحیح سلامت بچی نصیب فرمایي د چا هم معذوره بچی وي الله پاک د هغې لم صحت ورکړي څوک د بچو امید ارادې لري الله پاک د هغې لم بچی ورکړي دا رب العالمین په در کې او په دربار کې څه کمی نشته دی الله پاک ورکوونکی وهاب او رزاق ذات دی الله پاک ته بیمارانو له صحت ورکړي او بیا اولادو له کامل صالح صحیح سلامت اولاد ورکړي ورته بلال مور دویمه خبره چې کومه کوله چې مونږ بدن باندې کپړې شکیږي او مونږ وظیفه تقریبا درې میاشتې وکړه خورې دا کومه صورت مزمل وظیفه ده جاري او ساري ساتئ همدغه وظیفه ستاسو دپاره کافي ده بشرا خور وای چې زما د خور خاوند دی هغې کاروبار مسله ده اور وای چې خواخې هم ورسره په همدې باندې لانجه وي چې خاوند د بیروزګاره دی دا هم دا جنون مسله تاسو بیان کړه چې اکثر کم کس بیروزګاری په کور کې نو هغه ته هم خلک سپک ګوري اور ښځې ته هم خلک سپک ګوري او چې کمې کم زوی په کاروبار روزګار باندې هغې ماشومانو سره مینه وي د هغې ماشومانو په سر باندې لاسم وي هغوی دپاره نیا نیکه خوراک سیزونه هم ږدي او چا چې پلار کور باندې بیروزګار ناست وي نو ښځه یې دښمنه وي او ماشومانو باندې دومره شفقت نه کوي حقیقت دا ده چې دا کورونو کې کیږي او شته او روان دي او دا د ټول نه غلطه خبره ده ټول نه حد درجه ورانه ویجاړه خبره ده چې دا څوک کوي مور او پلار یا خواښې څخر داسې کوي دا غلطه خبره ده خو بهرحال یو وظیفه د خاوند د روزګار دپاره هغې ته ووایي چې ماخوستن لمونځ نه بعد دوه رکعته نفل کوي او د نفلو نه بعد د 1500 ځلې لا حول ولا قوت الا بالله لا حول ولا قوت الا بالله او دویم نمبر د خواښې د سخر سره معاملات بهتر شي د دې لپاره تاسو یا مجیدو یا رقیبو یا مجیدو یا رقیبو 300 ځلې دا وظیفه کوي وړه شان دماغ لو د مینه بعد راځو او نور سوالاتو جوابات تاسو سره شریک کوو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ مونږ سره د می په دوران کې یو خوراکه رابطه وکا وای چې چاول خوب کې لیدل څنګه دی نو چاول خوب کې لیدل کا پخی وی اور کا کچوی نو درې علما کرام درې تعبیر نو ورکړي یا خود انسان صدا سي مراد دی زړه باندې چې دا پوره شي نو چاول خوب کې لیدل د مراد پوره کې دو طرف ته اشاره ده یا د مال او دولت طرف ته اشاره ده او یا دریم نمبر دا چې چانه به تاسو ته څه فایده ملاویږي او که چیرې پخ شوې وي او بریانی وه غوښه وه پکې چکن وه پکې نو دا دی چې ډېرې فایدې طرف ته او ډېر غټ مراد پوره کېدو طرف ته اشاره ده مونږ به راځو لیلا پېښور نه وایي چې زما یعنی هغه ده خورزمه ده خو لیکن هغه اوس بالغتوب ته ورسېده خو لیکن مثانه ډاکټرانو وایي چې کمزوری ده نو په
بستر باندې پیشاب کی تشو دسمات کی چکل ودینو بالکل دا کمزوری خکار کیږي د ډاکټری حساب مطابق لیکن زمون ته مشران نو دا وظیفه پاتې ده چې کم کس کم معشوم هم تشو دسمات کی پیشاب کی په بستر باندې د دې لپاره صورت علم نشرح لك صدرك دا صورت به وځلې وای روزانه او په تورو چنو باندې ورته د موي او هغه تورې چنې به دغه ماشوم یا ماشومه خوري نو ان شاء الله یو څلويخت ورځې پورې د عمل او ساتي تورو چنو باندې یو لزلې علم نشرح لك صدرك صورت توای او خوري دی ان شاء الله لزز دا بیماری چې دا به ختم شي دا کم مسانه کمزوري ده دا به ختم شي یاسین مور په خبر نوای چې صورت مزمل ختم بالکل کول شي اصل کې زیات صورت یاسین دا سه ویل ندی په کار چې د زیات ویل مقصد دا چې بعض کسان د صورت مزمل چیلې کوي زیات ویل غواړي بیا ورستو د پیریانو زور پر راشي یا نور داسې مسائل پر راشي په دې بنیاد باندې زیات نه دی ویل په کار نور کچره صورت یاسین څوک وزل ختم کول غواړي څوک یو څو وزل ختم کول غواړي نو دا به یو زلی به کوي دو زلی به کوي درې زلی به کوي نو دا ختمونه کول جایز دی خو داسې کنټینیوسلی چې یو انسان جنات او پیریان تابع کول غواړي او دې چیلې کول غواړي او بار بار او زیات او ډیلی بیس باندې په کلونو باندې ویل نو داسې طریقې کار د پاره څوک چانه اجازه غوښتل طریقې کار باندې ځان پیول بیا ضروری دی کنور څوک صورت مزمل د یو مقصد د پاره د یو حاجت پوره کېدو د پاره څوک څه ختم وغیرہ کول کوي نو بالکل کولیش السلام علیکم السلام علیکم مفتی صاحب څنګه ده څنګه جی تاسو کوم ځای نه زه نوید احمد خبرې کوم جی مردان خجی نوید صاحب څنګه الحمدلله تاسو دعا تاسو خیر مو چې څه الله کرم تاسو دعاګانی وې سوې بغواړي زما جی او شری سوال نه جی ما وې چې یو انسان د دې د تاجد او اراده وکي جی او هغه د ما سوتن فرض مو کې بیا سنت کې او هغه د شي چې زبا تاجد لرا پاسمو دغه نه مخ کې به ویتر کوم بیا به تاجد کوم جی نو ان کیس هغه د شي او لکه را پانی سي جی او ویترم ته لاړ ویتر خو واجبي جی ویترم ته لاړ او لکه تاسو ته مر کوم د دې ویترو بیا څنګه را ګرځو په دې څه مسله ده ټیک شو جی بدا زما کوشن وي نوید صاحب تاسو مونږ سره اوس ان شاء الله له جواب در کوم در الله او مونږ سره ثاقب اسلام آباد نه چې وای چې ثاقب مور وا غالبا یا ساکه په خپل باندې ساکه مور وجی نو هغه وی چې ماشومان مازور پیدا کیږي د خورزی والا یا د خورین وغیرہ خو هغه دعا مونږ ورته کا بیا مونږ ته دعا او چې الله پاک دا چې کم ماشوم باندې امید دی الله پاک دی پسلور واړو اندامونو باندې صحیح سلامت پیدا کی او د دې د پاره د وظیفه کوي او د صورت کوثر یوسل یوی زل تلاوت کی صورت کوثر یوسل یوی زل او صورت مزمل به یوزل او صورت مریم هم یوزل دا درې صورتونو ورد کوي صورت مزمل یوزل صورت مریم یوزل او صورت کوثر یوسل یوی زل کم از کم یوی زل او قضیات وای نو یوسل یوی زل دا تلاوت کوي پادشو د دویم مسوال دای چې شپې جاړو وال او کور جارو کول وغیرہ څنګه دی اصل کې کور کې جارو وال کچره ګندګي وی جارو به خامخ وای کا د ورځې دی کده شپې دی جارو والو کې څه ګناه نشته دی اور جارو وال شپې جایز دی خو صرف دومره خبره ده چې کله صفائی پکارونو جارو وال پکار دی خو کچره داسې وی چې یو زنانه دا غفلت کوي بار هر شپه جارو وهي عادت دا جوړ کړی نو باز کتابونه لیکلي چې د سر نستی راځي د شپې همیشګي په جارو وهلو باندې کول پکار خو کچره هغه دا کور ګند دی یا څو ملمان راغلی او د شپې جارو وهي یا نور داسې څه راشي چې کور کې څه کمی زیاتې راشي کور خیرن شي یا وغیرہ نو جارو وهل د شپې بالکل جایز دی هیڅ قسم ګناه پکې نشته او عادت نه دی جوړول پکار او نور صفائی چې د انصاف ایمان دی سبات نه دی پر خودل پکار شپې جارو وهل جایز دی مونږ سره پلان باندې سوک دی السلام علیکم السلام علیکم مفتی صاحب السلام خور سو کم زینب مفتی صاحب زینب په خاور نو جی زینب مفتی صاحب تاسو څنګه ښه الله کرم جی تاسو یو خل نقلونه خدلی وو
دواره که تماس کوتن نفل نو بیاهی که ها بو سلور سوا و سلور سوا یا ربیو اهمونه هیچ دیگه تاسو مای که بیاو خی سو کما یا ربی یا ها بو ورکی سلور سوا پیریو لکه تقریبا آٹھ سو نو طریقہ یو خائم کسو ہوا ہے مطلب سو ویلو ہاں دوبارہ بیا طریقہ خائم نہ ایشی ہو یہ اور مفتی سے لگا خان میرے کنا نو اگا دا بیماری مطلب وادن ایشی دے ہم ایش کی نا ہو سٹیشن خنے رسی کنا چے نی دا واد قابل نو دا بیمار اگلا پر لگ ختم ہو ال تلخ سے کولی شی تس خون ختم ہو چے دے ٹیسٹنا بل ٹیسٹ یا خرشی ولی سم کی ٹیسٹن اسم بیماری دا نہ نہ لکہ اس ڈاکٹر وے چھ دے کے کھانا لے ہو دا بیمار ہو دماغ کھنا دے دماغ نہ تو وعدہ قابل نو بیمار دے لگا خجی خا خا ٹھیک شو جی خور عزت اللہ جواب در کوم تاسو مون سره اوسه او بل چې کوم مون سره نوی د وختناو کړه چې تہجد اراده انسانو کی او بیا وی تر پریږي زو تہجد سره کوم لیکن بیا تہجد هم قضا شي اول خو زمونږ کتابونو دا مسله لیکلې دا چې کله یو انسان په خپل ځان باندې دا ادبار نوی چې زب تہجد ته راوچت شم کراوچت بنشم اغل تہجد اغل وی تر کلم نه دی پر خودل پکار د تہجد سره دا کول د پاره نو لحاظ هغه به د خپل ماخوستر مون سره د وتر مون ضرور کوي البته که یو کس ته هغه پابندۍ باندې راوچتیږي تهجد د پاره او هر ځل بیا وتر پرېږدي نو بیا هغې د پاره پروا نشته خو که چېرې مونږ غوندې کس وي چې هغه سار مسلم څه په دیکو باندې راوچتیږي نو هغې د پاره بیا اگر چې تهجد کلکه اراده یې کړې وي هم وتر نه دي پرېښودل په کار که راوچت شو تهجد به وکړي که راوچت نه شو وتر بیا د مخکې نه کړې وي خو که چېرې چېر نه داسې قضا شوي وي نو هغه بیا واپس قضا راګرځي که هر کله قضا راګرځي نو قضا به راګرځي زینب خور د نفلو چې کومه طریقه ده څلور رکعت نفل کې که دوه رکعت نفل کې په هر رکعت په هر سجده کې به هر رکعت کې دوه سجدې دي نو سبحان رب الاعلی نه بعد به سل ځلې یا وهاب یا وهاب یا وهاب وظیفه وکړي نو که دوه رکعته کې نو څلور سوه زر شو که څلور رکعته کې نو اته سوه زر شو خو دوه رکعته په کار دي لږ اسان دي په هر سجده کې د سبحان رب الاعلی نه بعد سل ځلې یا وهاب ویل په کار دي پاده شو چې کوم د خاوند مسله ده نو په دې باندې به انشاء الله لږ گفتگوم کوو چې دې وخت کې سکول په کار دم یو اهم مسله ده په دې باندې علاج ضروری دی او کچره بیا هم یو کال علاج نه بعد هم دا خاوند ټیک نشي نو بیا دا خزه د خپل خاوند نه جدا کېدلو اختیار لري خو به هرحال دا یا وهاب وظیفه مو له وکي انشاء الله الله پاک به رحم وکرم وکړي الله پاک دستاسو خيستا ژوند سره د خیر او د برکت د نصیب فرمای ان شاء الله دوستانه سبا پروگرام کې به وزر بیا تاسو سره مخامخ کیږو پاغي کې موږ سره علما کرام هم موجود وي تاسو ان شاء الله سبا پروگرام ګوره هغه وخت ته پوري السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته